अस्सलामु अलैकुम होम्योपैथिक डॉक्टर शबीर अहमद तास्त मुखातिब बिमा د چا چې ګرده کې کاڼې وي او تکلیف وي ورته ډېر زیات یا هغې ته ویل شوي چې د ګردې کاڼې موجودګۍ په وجه به سرجري کول غواړي نو د سرجري نه مخکې تاسو هومیوپیتھک میډیسن ټرای کړئ لازمي انشاءالله د الله په فضل به تاسو دا کاڼې چې کوم دی د ګردې نه دا د اپریشن نه بغیر ډېره حده پورې ممکن ده چې وځي دا انحصار کوي د کاڼي سایز باندې هم که کاڼي ډېر زیات سایز کې غټ وي نو بیا ممکن نه ده د دوایي په ذریعه باندې او که نه کاڼي یو حد کې وي نو بیا انشاءالله ممکن ده چې د هومیوپیتھک دوایي په ذریعه باندې کاڼي ووتی شي د دوایي د استعمال نه مخکې کوشش کوئ چې ورسره پرهیز هم وکئ که د اوبو کمی وي نو اوبه ډېر زیات استعمالوئ داسې خوراک چې هغې سره یوریک ایسډ سیوا کېږي یا کیلشیم لیول ډېر زیات سیوا کېږي داسې خوراک چې هغې کیلشیم وي نو د هغې استعمال یا بند کړئ یا ډېر حده پورې کم کړئ نو بیا به انشاءالله دوایي فایده تاسو حاصلولی شي نو د کډني سټون دپاره د ګردې د کاڼي دپاره یا چې په د تشو امتیازو نالۍ کې کوم کاڼي وي یا تریخي کې کوم کاڼي وي د هغې دپاره بهترین نسخه دا تاسو ته زه ښیم دا استعمال کړئ دې سره به انشاءالله کاڼي هم وځي او د هغې په وجه چې کوم تکلیف وي درد وي یا چې کوم بلډ راځي یورین کې نو انشاءالله هغه به هم ختم شي دا دوایي څه نوم دی دا تاسو نوټ کړئ دا یو میډیسن چې کوم دی دا ډرګس دي دا تاسو نوټ کړئ باربیرس والګیرس 30 باربیرس والګیرس 30 دې سره بل چې کوم میډیسن دی هغه دی کینترس 30 تاسو کتلی شئ سکرین باندې کینترس 30 نو دا دو دوايانې شولې صحیح ده دا دو دوايانې تاسو کینترس 30 باربیرس والګیرس 30 باربیرس په نوم بل میډیسن هم راځي نو کوشش کوئ چې نوم پوره تاسو ځان سره نوټ کړئ باربیرس والګیرس دا د کډني سټون دپاره د کډني انفیکشن دپاره او ورسره دا کینترس چې کوم دی دا د دا زبردست کمبینیشن دی د سټون دپاره یا انفیکشن دپاره یو ټي آی څومره مسلې وي د تشو امتیازو او د کډني چې څومره مسایل دي دا دوه میډیسن چې کوم دي د هغه د الله په فضل باندې انشاءالله شفا تاسو حاصلیدی شي د دې استعمال سره نو دا دواړه میډیسن تاسو واخلئ باربیرس والګیرس 30 او کینترس 30 د دې استعمال سره کوشش به کوئ چې دا لومبۍ چې کوم دی لومبۍ 2-3 ورځې تاسو کینترس او باربیرس والګیرس د دې نه هر 3 غنټې پس لس کتري یو ګوټ اوبو کې اچوئ غس کوئ صحیح نه 3 ورځې انشاءالله استعمال کوئ بیا په څلورم ورځ باندې دا سهار غرمه ماښام او باربیرس والګیرس هم سهار غرمه ماښام لس کتري یو ګوټ اوبه اچوئ راخلئ او هغې کې دا اچوئ او استعمالوئ ورسره لږ غوندې پرهیز وکړئ او د اوبو استعمال ډېر کوئ انشاءالله څو ورځې به دننه تاسو ډېر زیاته بهتري محسوس کوئ او که کاڼې وي نو به انشاءالله دې سره هغه خارج شي او به وځي په وړو بولو کې امید دی چې تاسو به دا ویډیو خوښه شوې وي او که تاسو ویډیو خوښه شوې تاسو ته فایده میلاو شوي نو زما دا چینل ډاکټر شبیر پښتو په نوم موجود دی دا سبسکرایب کړئ دا ویډیو ملګرو سره شیر کړئ چاته ضرورت وي چې هغې ته فایده ومیلاو شي زما دا دعا ده چې الله پاک دې ټولو مریضانو له ناروغه خلکو له سره زما شفای کامله نصیب کړي خوشحاله اوسئ الله حافظ